أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن ورځ د سیرت درس ورته چې پورا رسیدلو د نبوت لسم کال د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله شروع شو سناشنا واقعات سره د الله نبی مخامخ شو. اول دا چې دا غره تر مرګ د ابو طالب دین اوري سره خدیجه کبرا مرګ او بيد مشرکین او سخت مقابله د نبی کریم علیه الصلاه والسلام او د سعودي رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح کول دین اوري سبب د ابو بکر رضی الله عنه هجرت او بيد نبی کریم علیه الصلاه والسلام او د ابو بکر د دواړو سفر د طائف تر باندې انت بیر طائف د مشران سره دا خبره کول چې لا اله الا الله وای دریورونه و درې چوبونه وکړه خو رسول الله خبره ونه منله. د الله نبی د خلکو له ویلې جسمه د پیغام باندې خلکو له نه بیانوي یو خو مجدا شي په مکه کې اسمه په ملګرو باندې داخل ظلم ونکي. دیم د قریشو زنانه هغه دوی سره په نکاح کې وي چې اشنه هغوی زموږ پرې مسله باندې خوشحاله نشي چې کله د محمد دعوت د خلکو رد کړي په زیاده دي چې دا خلک دا غدا خبره اومني د لارې په یو طرف او بل طرف باندې ورته ځوانان او کشران صفحه قمقلن ودرول. په زید ابن حارثه او محمد رسول الله باندې د کانو گزارونه شروع کړه. درې میله پورې محمد صلی الله علیه وسلم ویشتو تاریخ ولرې کې چې د زید شپ د سر مات شو او د رسول الله دومره وینه د بدن مبارک نه اوته چې دا پنې ډګه شوې. درې میله وړاندې یو باغ د عدبه او شیبه چې دا دواړه د ربیع زمن و دی باغ له نبی کریم علیه الصلاة والسلام ورننه شو د دمې کولو لپاره. رسول الله ډېر تکلیف شوی دی او دغه د سفر ملګری زید ابن حارثه هم ډېر تکلیف شوی دی او په دې وخت کې رسول الله ډېرې ناشنا دعا وغوښتله. شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله په زاد المعاد کې مرانه نقل کړي او دغه دعا په مجمع الزوائد کې امام طبري دې ټوله نقل کړي ده. حاصل دا دی د بازې ټکو وی ویلې چې یا رب ته ما هغه چا له سپارې چې زه په هغوی باندې سپکیم دا خلص ما قدر نه کوي زډیر انتهې کمزورې ما الله دا کمزور کومک کوون کې تاسو ما کومک وکا بیم چې ته په ما باندې خپه نه یې دا څومره معامله چې د خلکو زما سره وکړه الله زه به خوشاله یم ستا دا غضب دا ما باندې نازل نه کی. نو د وو شباب دې باغ کې نشو دا عربو باشندګانو مالدار خلکو کې دا عادت چې کله یو ملک او بل ملک کې خپل بلډینګونه کورونه جوړي دا د مکه خو په طائف کې ځان له باغ جوړ کړو. نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله ولیدو نو تبان دې سره کې اور باندې لګ رحم راغی چې دا خو زمون کې لیوال دې د دعوت د وجه نه خلکو څومره معذب دي تکلیف ورکی. یو خادم او عداس په نامه باندې اغله ویلې وی چې انګور څه ویسا او د سړي له ورکا هغه چې ورته کله انګور راوړل د الله نبی له شکل کې خود نو ویلې چې بسم الله او د خوراک په اخر کې دا ادب دی چې سړي وی الحمدلله. دقنا غلام ایسه تی متاثر شو چې په دې علاقه کې خدای خلک بسم الله نو وي معنا د الله نوم یې وجه نه یادي بلکې الله ته منا عزا او د نور معبودانو سره یادي دا د کوم ځای نه یې د الله نبی ته تپوس وکړي به ته د کوم ځای وې زه د موصل کار نه موصل د عراق او ترکیه په مابین کې سرحدي کار دی نینوا علاقه وې ته خو د
زما ضرور دی زید یونس علیہ السلام، یونس علیہ السلام ته څه پیژنه یو زما ضرور دی زم نبی ماغم د الله نبی دومره اوچت او حکیم انسان دی چې بده خبرو خبرو کې دعوت ورکی د نبی خبره منل پکار دی، نو تاسو زما خبره ضرور منئ دی اردو ویلې چې دا خبره کله غلو هغه وره دی او هغه ویل چې زما دین نصرانیت دی عداس ویلې، نو فقبل هذا النبي كريم عليه الصلاه والسلام دا لسنه مخول کړه او محمد رسول الله دا کی مخول کړي دوړې مچې کړه دکه مو دعا چې مجمع زید را نقل کړي دا رسول الله چې دعا وخت از موږ الله وسلک پر اخی پیرا ولی ال ته دی خلق درې مله پوری او وشتو، لیکن وس الله د اسباب برابرې چې رسول الله اکرام بکیږي احترام د به اختلافي مسله دا لاس کولول یا سر خلول یا د بدن بل سر خلول دا څنګه دی او څنګه نه دی، نو سر خلول دا خو جایز دی. عائشه رضی الله عنها د محمد صلی الله علیه وسلم سر مبارک خل کړی دی، تندې خلول دم جایز دی. نبی کریم علیه السلام د خپل تر زوی سنگر نه راغی دغه تندې خل کی، د عثمان ابن مسعود تندې خل کی دا، او کله چې موږ نبی د دنیا نه لاړو نو ابو بکر رضی الله تعالی عنه د محمد صلی الله علیه وسلم تندې خل کی. د بدن بل حصہ لکا تشے او سید رضی اللہ عنہ او صحابی او د نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا تشے مبارک خل کے عروس براش مرض مفات اللہ نبی منبر باندې نه شو خبر وکړه صحابی راغه بدی جه خل کے او خفی خل ولا باج علماء دا جایز وی دلیل پیدا لشه ګور عداس دا کار کړی رے او بلې وفد راغی چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام لاسونه مخول کړو په مشکات کې مې روایت دی، نو اهل علم فرمایي چې اول خدا عمل عمل د غیر مسلمو دی، ځکه هغه وخت کې دا مسلمانان نه و، سی يهود او نصارا دی په عمل باندې موږ له استدلال صحیح نه دی. دویم که بل فرج او تقدیر دا شیما شرط په کې دار چې انحناف په کې نه سر کته کول چې سره د چا فیق کولی نو خامخا سر کته کیږي. دریم په دې روایت کې وسنانه ده چې ام ابان ویلې شي اغه له محدثین لګي چې هغه مجهوله ده، اهل المدعیده ثقت او عدم ثقت سره اعتبار کړي نه دي، نو دې و جناخ پیخ کولول دا مناسب نه دي. هر چې لاس دی د بجایز په دې درې شرطونو باندې شی وب سره عادت مستمر نه جوړي شي هر وخت د پاره د خپلې لګا جره اسود. دریم چې بده کې مصافحت تر نه کړي شي دا لاس ورکول. دریم چې بده کې انحناء ونی شي نو بدی وخت کې داود بدر شیبل ویلې وی قسم په الله دا ستا غلام غور واړو دا محمد او چت ساحر دې شیر به وکی دیم ګډوډ کی در کافر انسانانو کار دې د باطل فرصو چې کله یو انسان په سنت طریقه باندې عمل کینو انس مقابله له ودرېږي په یو ځای کې به يهودیت وی نصرانیت به وی بدعت به وی عربی دینی به داخله به کې ګیره به خلک خړی، لیکن تندی کې به چرته مردا گونجواله نه راځي خو کوي سړي په سنت طریقه باندې عمل وکي نو ته به ورته دشي ګمان کوي دي سړي باندې لکه یو يهودي او نصراني چې لري ځکه دار باطل فرص عادت در بوخانه. عبد الله بن مسعود هم فرمایي چې د خلکو له بدین بي ديني ښکارې شي بي ديني ورته دین وکړي چې ادا سره خلکو خو له راغه ورته ویل چې ګوره ته مواړه ولې وي قسم په الله دا محمد چې کوم خبر راوړی دا د ټولې دنیا نه به تر ده دا حق خبر ده الله توحید ده الله نبی شکر دمو وکړه ایسه دی باغ نه روته بطن نخله او علاقه او ال تلاړو په مکه کې ټول مشرکانو دا اتحاد کړو چې کله محمد صلی الله علیه وسلم راغی موږ ورمن برید کو وژنو به بند کړو چې د ملک باندې روسیږي نه. نو په دې بطن نخله کې ده الله نبی په منځ باندې ودرې او نشه واقع او سره دا وشولا رسول الله رضی الله عنه رات لره دا جنت دغه مخ یو دبل پوغو بس وریدل نو بره د اسمان د باج خبرونه به راوړل خو کله رسول الله وحی شروع شد شین الله بند کړه ملائکه ودرول چې کله به جنت شیطانم بر راتل نو بده لمبو باندې به وشته تر سو پر بده وحی کې ګډ وډواله لریش دی جنت ویلې به بر دومره امنیت نیولې شوی دی دومره مضبوط حالات ته دو خبرې دی یا خو لاندې په دې سمکه کې رب العالمین چاره د هدایت اراده کړی دا او یا د چا د حلاکت وګرځي په دې سمکه کې دا څه شل دی تقسیم کړو پیرانو د شام نصیبین علاقه نه ودانې جنت په دې علاقه باندې رالل
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام منځ باندې ولاړ دی چې کله قران واورید نو یو بل چې انس ته لکه چپ شي سورې جن کې الله را واقع ذکر کړی د ناشنا کتاب دی چې کله دا خبره واورید نو متصل لاړ خپل علاقې له هیڅ خلکو له دعوت ورکړي د الله له توحید در قران ادب هم دی سړی بورده چپ پاتې کیږي وګ بورده کیږي د الله د رضا لپاره بورده کینی د تقوا په نیت باندې وکینی د وعیداتو نه بیریږي د دنیا سره به مینه نه لري واړه امیدونه ولري د الله عظمت په بری زړه کې لري قوي ایمان صفا زړه قوي عظمه یقین د قران په خبره باندې چې کله درنه مشکلات راشي کې صبر دي کې اشاره ده له دایب دعوت کې کڅو د چا دعوت منیو کني منی تخپل دعوت کوا کدا اچو کې مونږ منی رب العالمین خو ستاسو دعوت او ری کنه تعالی وبلي دعوت باندې الله اجر درک سفیان الثوری صاحب زکه ویلی و وی خو به داخل اس مونږ ولا راشي قران ورته بیان کو کني مونږ به شور شو کده سیم نه نو مونږ به دیوالونو لا بیان کو اخر بل الله به دې کې دې اثر واجو چې خلک به پیدا شو دې قران لا بغاړه ورکی پیرن قران واورېدو لړ خپل علاقه له او خلق له ویل چې د موسی نو ورسې ونه شنه نبی راغله دې وجنه سورې قاف او سورې جن کې الله رب عزت د مکی د مشرکان له کیسه د پیغور ورکی چې جنت ته قران منی او تاسو نه منی اے خلق ولی دا محمد صلی الله علیه وسلم انسان دی پیرین خبره منی او تاسو انسانان نه منی نو دا مسله به وشو درې منه شمه مسله به داراله د دې غرونو ملائک ور دراله د رسول الله خواله شیخ الاسلام ابن قیم لیکلی دی چې په عرش باندې الله ملائک مسلط کړی دی بره په دې وریزو باندې او په دې هواګانو باندې او په دې انسانانو باندې حتی د مور په دې رحم کې چې کوم بچي برودي په دې باندې الله ملائک مقرر کړی دی حفاظت کوي او لري راوړي یو اصل کې راځي موسی علیه السلام د رب العالمین نه پوښتنه وکړه چې یا ربي من معك فی السما بر اساس سره څوک دی وی ملائکه تزما ملائک وی څومره شمیر دی وی دولس قومه وی دی یو قوم شمیر به څومره به دی زما یی چې څومره ذرات د خاور شګو دی یو قوم شمیر دومره دی ته به سبا وګوره وی ویلې وی مونږ له امر وکا چې مونږ ور باندې دا غرونه سره تاو دګي به دخل دي چې دا توای په خلکو کې د مکی ظاهر دا مانه چې دا مکی د خلکو ذکر رسول الله تنکړه د ملک نه استلې دي د الله نبی دې روشت انسان دې صابر سره وی ویلې د دې په قوم کې بل دې په بچیانو کې بل الله دې خلق پیدا کی چې خبره توحید عقیده ولای رسول الله پر توحید باندې سم مینو مقصد دې د قران ابن قیم فرمایي چې ما من ایت فی القران الا وهي تتضمن التوحید هیڅ یو آیت په قران کې نشته مگر هغه کې توحید بیان دی مولا القاری سے فرمائی شریف اکبر لسم نمبر صفحہ کی فالقران كله في التوحید ابو العز الحنفی شرقی الطحاوی کی لگی سلورا تے کی وی قران ټول په توحید کې لري الله وبکی موحدین پیدا کی بدوی ورته ونه وخته دای به صبر وکي سلورا مسله دا وشورا چې رسول الله مکینه تلینو شو زګه بندې شو غار ثور له فنا وی وړه ان تلاړو دغه ځنه ورسا د مکی باشندګانو بعضی کم چې مشترم قومي خلک واغوي سره خبره وکړه چې موږ لا امن راکای دا د الله نبی دی زمونږ الله په تایید کړو دا ټول مخلوقات په تایید کړي لیکن بعد دغه نم د اسباب استعمالې ځکه دنیا دار الاسباب ده موږ له بګی دا تربیت راکای چې تاسو وګورئ د قران او سنت دعوت مخپوړان دي لاړ شي درجه بندي وکړي درجه بندیم چې کړي نه ګورکار خرابېږي د شي خلک وګوري چې موږ د دعوت څوک مخالفین دي څوک موافقین دي لکه په دې جامعه کې چې خبره ډیره ښه چلی کیږي چې انا د څنګه دعوت د پر اساس پته اېد کې ځان سره والم په دې کې د مظلومه حفاظت مو او کم چې هغه امن ورته نشو وو دا غو قسم ته شهرت مو جره کې دومره اوچت سړی مداخله زمانه امن غواړي اخنس یو منافق او اغلې خطوه له ګورده وی ویلې دعوت ورولې ګو چې ته مال امن راکا جوار هغه زړه کار نشم کولای زره بری خو زعونه او موده قشن ستاسو قوم جدا قوم دی منګه بار نه راغلی خو داخل لري خلق قوم نه یو مونږ چاله منه نشو ورکولې سهيل ابن عمر له خبره ولې قال غوي له شهره مونږ مدي ولا نه زکه مونږ بني غالي بني عامر یو اتاسو مني كعب متيم ابن عدي له خبره ولې قال غوي ته بالکل زديره تیارې دا ګره کافر دی د الله نبی دعوت د وخت کو نه کار اخسته او د مخ کې واقع کې دا معلومه شو د عداس او شکل کله د کافر ته حرم سره قبول کې لګا خوراک چې رسول الله ته واخصو خو یاد ساتي دي بار کې نن نه حدیث دي چې رسول الله د کافر ته حق له قبول کړی دا کله رد کړی دا حربي کافر نه مینه قبلای چې ماموري شي ولې نه
هغه چې تعالی ماموري شه په تحفه کې درکور د خپل کار دی. متیم ابن عدی د خپل خاندان نه تقریبا 15 ځوانان بچي ورېرونه راواخست او د رسول الله مخې ته راوصل چې محمد صلی الله علیه وسلم دا زموږ په جوار کې راغی او دا به وزل ته اوسیږي. د الله نبی چې راغی نو مخې ته دا ولاړ و عیسی. متیم ابن عدی وروسته وزور نه ګرځه پیره روان وګوره رسول الله د رب العالمین د کافر په وجه تایید کوي. لاړو طواف وکي منځ شروع کې ابو جهل په دې وخت کې راغی. متیم ابن عدی له ویلې وی چې یا متیم تا دل امر ورکړې دې پنې دې ورکړې دې کنه ته دې متبع شولې کچرته متبع شولې ته مومن شولې موږ له وای چې کار دې در جوړ کو کچرته امن دې ورکړې خو زه وخت د پاره بوسی کې بیرته بزی. هغه ورته وی چې امر مې ورکړې دې وی سیدا دلنه بلا خپل کور له تحجر دې ذات احتمام رسول الله کو تحجر دې ناشنا شې دې. یو روایت کړي چې امام سیوتی فرمایي چې کوم انسان اکثر وخت کې تحجد نه کوي رسول الله فرمایي دا سړی منافق دی. او طریقه کول دا ده چې انسان به قیلوله کوي د سورې کاف د ورسنی دوه ایتونه بلولې چې کله سملی وخت و دکیګا د ګنان ځان ساته د دنیا په کار کې به ځان ډیر نسړی کوي ډیر خوراک او شاک بنه کوي چې سملی د مؤمنانو سره به کینې نه لري د آخرت سوچ به رامخې لکوي د سلف تاریخ مجاهده د الله نه دعا غوښتل زید جمعنا زن ساتل وغیر سنور اسبابا زمان ماری جرمانا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دین اور سوز د معراج مسئلہ شروع کی کہ بین النوم والی اقزان وی دس و دم نوم چې بالکل و د شوی او ما او خوب کی وی کبان نیم نوم بار دس درمیان حالت پریشانی حالت کی ما چې د ام حالی د قور جبریل را و سم کعبه لا بدل درازا دا مسئلہ ان شاء الله سره شي چ رسول الله جسمانی خاطر دې کده روحانی خاطر دې کې درې قوله علماء و دې څو کوئی د جسمانی دې او څو کوئی روحانی دې څو توقف کوي سې قول د جمهور علماء دا دې چې رسول الله په روح او بدن دواړو سره خاطر لري. سبحان الذي اسرى بعبده د عبده ټکی معلومیږي چې محمد صلی الله علیه وسلم هم د بدن له سره پورته خاطر هم د روح دا سې قول لري. وی چې کله دلته راوړم اپریشن وکړم دری سنی نه دی خېټه اخر پورې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام اپریشن جبرئیل دی د دې حدیث دی خلکو د اپریشن استنباط کړی دی وېسمه راځو وغیرہ د کوم شي نه شو دی راواخسته په یو تاش کې ومنځل د زمزم په اوبو باندې ځکه دا وسی بر سفر باندې رواني کی چونکه الته د انسانیت مسله خوراک او سګ دغه صفاتونه کټ کړي بر خوراک او سګ دا مسله نه دی. وېزما په دې سره کې شعر اواچول دمر دروندواله وی مال محسوس شي دا سینه مې درنده شو علم د قران او د نبوت الله نورم ورکی دا خو مخکنه نبی دی لیکن الله رب العزت اوس دا ځکه طاقت ورکی چې دا اوس په بل سفر باندې روان دی پورته قیوم مسله په کار ده وی بیرته وګڼل برابر اکړه مرس براش ان شاء الله چې رسول الله سینه شو کړی پرشن شوی ده وی چې کله وګڼل ما یو براق و دی وخت راغه براق چې دی کی معنا د بریکنا دا دومره تیز تو لکه د بجلی کرن چې څومره دغه سترګو کار کو د الله نبی فرمایي ودا دا خر نه اوچته وا او د اصل کدر قشر نه در معنا حالات وی کله جسما خو لرا وس جبريل مالي په ورخېجا ورسوري غ سورلي په غوا وی ای سوي سرویچ دی و درېدل نه کول دنګونه وال لوال جبريل ورته ویلي مارک بکا احد خير من محمد صلى الله عليه وسلم تابا نه څومره خلک مخکې تیر شوي دي انبياء عليهم الصلاه والسلام خو لیکن هغه د محمد صلى الله عليه وسلم ونه نو رسول الله خو رسول الله لري چې انسان دی. قران کې رب العالمين د رسول الله بارک فرمایي چې دا ګورما تاسو نه نعمت درکړي دی یقیني شي نعمت دی اسی په خله نه دی چې محمد موږ نبی دا نعمت دی دا غره خبر منل پکاره دی سنت منل پکار دي د قران او سنت سره مینه پکار ده. کوم چې د قران او سنت سره دښمنی کوو څو چې په دې باندې عمل کوي هغه موږ دښمن ګڼو به و چې محمد موږ محبوب دي دا ګوره دروغ دي دا غلطه خبره ده ناروا ده. وکله شه دا خبره دي بغل لو کړه دي براق لا وی خلتی هو ته رسول الله فرمایي وی زه په سور شمه وی دومره تیز بیت المقدس پر اولاړو چې د سترګې طرف باندې ځبنه تتلل اې دې مسجد حرام بیت المقدس پر اولاړو یو خو بدی کې رسول الله اکرام الله وکي
دویم دی کی اشارہ و دیل چھے اے نبی گورا پا دی شام علاقہ بانی مستا حکومت را جی دو عمر بن خطاب وقت کی بے ایسا دا علاقہ پتح شو وی علتا کتا شم یو تیگا و پاگی کی وزما دا اسا دا مختبولا موگی چھے ارشی دے پاگی کی وردنن اکی بیت المقدس سوار علم بیت المقدس دار کعبینا سلوی خیر روس جوڑ شوی دے حدیث کی دار رازی نبیزین لدا سوال رازی چدې دې جوړون کې خو سليمان دې در رسول د سليمان او د ابراهيم عليه السلام په مابه کې تقریبا زر کاله مسافره څلور جوابونه علما وکړي دي یو جواب دا چې بیت المقدس ته ملائکه جوړ کړې ده او کعبه ماولې کعبه جوړ کړې څلوي کاله ورسې به ملائکه بیت المقدس جوړ کړي دویم جواب دا چې اول کعبه ادم عليه السلام جوړ کړې به څلوي کاله ورسې ورته الله امر وکړي بیت المقدس جوړ کړي به جوړ کړي دریم جواب دا دی چکل کعبر ادم علیہ السلام جوڑا کر دے گئے نورس بے دیو بچے لارو سلویق کا لورس مجر اقصہ جوڑ کے مقدس و بیت المقدس تو نورتا بیلیش لیکن صحیح جواب دار شیخ الاسلام ابن قیم فرمائی زاد المعاد کی چی نبی ابراہیم علیہ السلام کعبہ جوڑا کر دے بچے یعقوب نوسی آگر سلویق کا لورس بے دا بیت المقدس جوڑ کے سلیمان علیہ السلام بیزر کا لورس رہ گئے تعمیر نوے کی دے تطبیق دے دی جماعت چورا المنٹول انبیاء رب العالمین ورطا جوندی کرل عالم برسخ دے دا دل اس ویلے شے ایمان بالغیب دی کہ باخو دماغ ایمان نہ چلے جرے جس ما دماغ دا نہ منے دا منی من بچو اس من با دماغ سی سمن روایت چ بدی بارے کہ ابن جریر دے نقل کڑی دی چہرا دا خوب مسئلہ دا فلان و فلان یا بکہ محمد ابن اسحاق دے یا بکہ ہارون عبد ال علماء باغی بن کلام کڑے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دورا کہ تمنجو کہ ظاہر دا چ نفل دا ٹول انبیاء امام اوچت مجلس اوچت امامت اوچت مقتدین د دین ورسته به جبريل عليه السلام رسول الله بره بوتلو څنګه بوتلو دا علم نور الله لده چې د په وزر کې نو د په دې خر کې ځان سره ونیو یا سبل الالات له قران او سنت دغه تشریح ده کړي موږ تاسو نه په مکلف نیو تعویل ما ویل نشو ورسې پلاني ملا شب دا ویل دي ملا شب دا ویل دي ملا شب دا غیر ملا شب موږ د ارونه خبره منو سره د دلیل نه بس دا علم نور الله لده چې په کم کیفیت موږ تاسو عزت من نبی محمد صلی الله علیه وسلم رب العالمین پورته بوتلو او دبی مجری حرام نه تر مسجد الاقصی پورې تقریبا 0 کیلومتر مسافه پنځله ستر جدی خو پنځله ستر ځای خو د دې ستر کې فرق پند اسما دې قطع کړه وکړه چې بره لاړو د اسمان اولنی اسمان لا دروازه ټک ټک کړه هغه ورته ویل څوک وی جبري تعرب بچا ته وی څوک ورته پلانې نو مالا انا نمو وی واځي کو څوک د ستر دې رسول الله ویل کا په سچا لګلې وکنه وی آو ګور ملائک دی خدای الله دا امر دومره منقاد دی چې محمد صلی الله علیه وسلم دی لیکن دا الله امر لاول ګوري چې هغه امر کړی د خلاصونو د تګو کنه نو کله چې دروازه خلاص کړه بره وختو چې ګوري او سړی دی رسول الله فرمایي وي دیر زړه اداغو ګدواله د شپې تا دیر شریګه زړه هغه ګدواله دی وګځه سور دی دیکھی طرف نم خلق ناس دی چپ طرف نم دیکھی طرف چھو اگوری وہ خان دی چپ طرف نم چھو اگوری وشاڑی وی ما جبریل نم پختنا وکڑا داد سوک دی وی حاز ابوک در پلار دی آدم علیہ السلام ورش السلام پی واچوا نبی کریم علیہ السلام سراغ وردو السلام علیکہ یا السلام علیکم ورحمت اللہ آگو وردو علیکم السلام ورحمت اللہ مرحبا بن نبی صالح و بی امن صالح پخیر علی زمان عزت من بچیا او پخیر علی زمان نبی بچیا ودا کی طرف شو ګوري دا و خاندي دا چپ طرف شو ګوري و شړي دا ولې ودا اولاد دي کی طرف جنت ولا دي چې هغه ګوري خوشاله شي دي چپ طرف جهنم ولا دي چې ګوري خفش بلار دي بخوله بچو خپګيږي و سړي په دنیا کې څنګه معلومه کیږي چې به جنتي و مو که به جهنمي و ما قران او سنت موږ تاسو پر شل علامه ذکر کړی دي شل دا ځان سره یاد ساتي کدا قلمي په من کې موجود دي من جنتي نو کدا په من کې موجود نه ګوره من جهنمي نو خدای نه خواسته اول ایمان دویم په مانځ کې عاجزي دریم د بی پی دی مجلس ته تیریدل څلورم د زکات ورکول پنځم د فرش حفاظت شپږم د امانت لحاظ اووم د لوس پابندی اتم د مانځه حفاظت نهم چې خلق ستاره خیر تمه ولري لسم چې ستاره شکل بدې شي کیفیت جوړي چې څنګه تعالی خلق وګوري صلی الله علیه اچ یو لسم چې عمر دی وګو چې کار دنه کېد نه صادر شي دو لسم د مسلمانانو مابین کې جدایی نه راولي دیر لسم عمل توفیق دو قرآن و سنت در کریشی سوار لسم چی نعمات را چی صبر ہوکی و چی مشکلات را چی چی نعمات را چی شکر و باسی چی مشکلات را چی صبر پینج لسم گاوندیان ستان خوشحالا شپار لسم دخل کو بجرونی کسا محبت
ولسم هغه بادشاہ چې درواغ نه وای اتلسم پاک دامن انسان نو نسم رسول الله فرمایي چې سړي اهل عيال الله ورکړي او د حلال رزق کوشش ورته کوي او شلم امام ترمذي فرمایي پر وای د عبد الله ابن مسعود او معامله کې نرمي دا شل کار چې په ارچا کې موجود دا جنتی دي اې دې نور صبر اسمان لاله بللا الته دروازه ټک ټک شوې څوک وي جبريل وي څوک د سر دی محمد صلی الله علیه وسلم وی چاله غلې وی او لیکن د دویم اسمان نمخ کې دلته ناشنا واقعت پیغمبر علی السلام ولیدل توجه یوه دې شو واقع ولده وی د وینو زو یو ډنډ دی پدې کې او سړې فروت دی یا څه خلک پراته دي چې کله دا دې ډنډ دی غړل را وژنو ملایکه پدې خلو باندې د وور پدې کانو باندې اولی برته دې منځله بوسي وی ما جبرئیل نه پوښتنه وکړه داخله څوک دی وی دا حق انسانان دي چې د یتیمانو مالونه خوري څوک چې د یتیم مال خوري تر قیامت پورې به د عذاب باندې معذب دي ابن حجر الحسمي لیکلی دی وی چې کوم سړی د یتیم مال خوري رب العالمین به دشي انسان مرتد جهنم نه بوشي بی معنا دا چې ځل مؤمن وي د مسلمان په کور کې وشيږي واخر بی معنا دي دا څومره تاوان خبره ده دویمه رسول الله فرمایي چې خلق مولیدل چې دشي غټه غټه خېټه ویل کړه غټ غټ بلډینګونه لکه څنګه شاسو دا جمعه تا چې په کم طرف باندې ودا کاغذ شونه ایسته بده ملاقات والو پدې کې دنه ماران او لړمان پراته و جبريل نبی پښتنه وکړه چې داخله شو دی وې اکله تر ربا وې دا سود خار خلګي سود خور څو چې سود خوري دغه به نتیجې رسول الله فرمایي د قیامت د علامات او علامات را چې هیڅ کور به پات نشي مګر د کور د سود بخار او غبار مور داخل شي ورکون کې او لیکون کې او ارث دا ټوب ور کیږي یو مارچ په سړی باندې مسلې چې صورت حال چې دومره غړ غړ ماران ته رسول الله فرمایي دنه بده خېټو کې کاری سوت تا کړه دې رسول الله فرمایي عليه الصلاه والسلام یو روپي رسو چې دی وخړه دومره رسول الله لکه 75 کړه چې د مور سره جنا وکي دې سړي سره الله اعلان د جنگ وکي یدا سړی د الله دشمن یو عمل من قبلې د شکر یو عمل د الله په نسبه قبلې ګنا او منهاج المسلم دویم جل کی راضی لوی سود په سودونه کې هغه مسلمان بیزتی دریم رسول الله فرمایي چې خلق مې ولیدل چې مخ له ډیر لذیذ مزیدار تو عام دی ولی بل طرف باندې ګنده تو عام دی بدبویا ودا په دې بدبویا تو عام کې لګیدا او خوري چې ښه بوی نه تیخي جبريل نبی پوښتنه وکړه چې داخله وسوګ دی ودا هغه انسانان دي چې الله ورته حلال کړي ورکړي دي هغه باوجود هم د جنا له واتک په شیدوی منډي وایي حلال تو عام حلال کز اشتری لیکن دا پردیس زنانه پس روان دی خواهش پرستی کی په غلطه طریقه دشي انسان له رب العالمین دا سزا ورکی چې دی جهنمینو دا ګندګی په بده باندې خور پاکی دونه کی څو مسخته خبره ده وی څنور خلق میولی د زنانه د شنون از وړند دی او اغه د شپټال ورکی دل شو ما ورته دا څوک دی وی مال وی د حق زنانه دی چې پردی بچی خپل خاون له منسوب کړي دی زنه کړي دغه نه بچی پیدا شوه دی او به خلکو لویل دي چې دا اسما ته دی خاون نه دی نو کوم زنانه چې په دې مسله کې واقع شي د قصزا بالله ورکی او رسول الله فرمایي نو اشنا کار مې دا ولې دو څه خلکو د ور په تنورونه کې کمی سونه پرتګونه استلی و دی لمبه کې سوځیدل چې کله بدل لمبه تیز شو سر لبرالن چې سست به شو برته بلان دلانه دا څو دی ودا زنا کار خلک دي د سترګو زنا شته د لاسونو شته د هر څه زنا جدا جدا ده دویم اسمان لاله به اجازه طلب سره جبريل تعرف د رسول الله اجازه د عيسى عليه الصلاه والسلام د يحيى سره ملاقات وش د ترور زمان رسول الله فرمایي عيسى عليه الصلاه والسلام وړه مزیدار وکتو چې د ششاله دا وکتو وړي دا خپلته د شروان د ته به دا ګمان کړي کړه حما می چکړي دریم اسمان لاله ال تم دغه شان طلب د اجازه وکي وي چې سوګي وي جبريل وي څو سره دی رسول الله وي اجازه شوه دی او چې بره وخت وګور ادریس عليه الصلاه والسلام څلورم اسمان لاله ال ته به سلام طلب دی اجازه کی وڅو کی جبريل څوک د سره محمد صلی الله علیه وسلم اجازه شوه دی او چې ال ته ګوري هارون علیه الصلاه والسلام پنځم اسمان لاله وخت چې ال ته ګوري یوسف علیه السلام یوسف علیه السلام رسول الله فرمایي دومره کیسه د دنیا نه مایو حسن الله ورکړی نه مایي دومره مزیدار شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي په دنیا کې چې څومره حسن دی دا ټول رب العالمین د حسن له ودرې زمونږ الله به څومره کیسه دی هغه تاسو باندې باندې سوچ کوئ شپږم اسمان لاله وی آل دا چه وقت موسیٰ علیہ السلامو وی آقا دا چه نریقو که والا سڑیو او پدی که پید بانیو لکسی دا شنڈا بانی چه غاک دسی لگولی و غصی زکا موسیٰ علیہ السلام دیر تیز نبیو پدی که پید رشن وقت بری علک خوزا چه دیر چه وڑان دلارم وی ایستا بجاڑاش چا تی پکتنو که ولی جاڑی وی دا قالک نده دا غلام
عرب چې الک غلام رسول الله نوی عمر والا ودا اسمان ورسو پیغمبر مقرر شو لیکن دغه امت بل الله ډیر جنت لبوش موسی علیہ السلام په موږ تاسو باندې بخل ونه کې بلکې هغه به خپل امت باندې شفقت وکي چې کاش ما امت هم ډیر لاړوي حدیث مشکات کې راځي رسول الله فرمایي یو سره شل سپونه دی په ورځ قیامت اتیا سپونه زموږ د امت دی الحمدلله زموږ د محمد رسول الله په دومره کرام الله وکي دا دومره عزتمن نبی دی شکر په سل په کار دی چې الله تقه نعمت ته موږ را کړی دی شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي رحمه الله د دنیا انعامات او نعمت ویلې شي کني شي ویلې ویني شي ویلې کویلې شي مجازن چې دنیا دا کزه را بچیو دکان او فلان او فلان اصلي نعمت قران او سنت او محمد صلی الله علیه وسلم دی وی بر شوم اسمان الله لاړم الته ګورم ابراهیم علیه الصلاه والسلام وی ابراهیم علیه الصلاه والسلام د شکل لرو لکه ساسو د ملګری شکل رسول الله خپل ځان یاد کوي هغه ما بده شکل باندې وو ان شاء الله قبل چرشم بل پوره ژوند دیو نو بیا به دینه ورسره هم اسمان نه برکم سفر شي رسول الله رب العالمین په طرف باندې کړي هغه وو یو الله رب عزت دې موږ تاسو ته قران او سنت بشریت نصیب کی او رب العالمین دې محمد رسول الله ته بيدری نصیب کی.